یو سوال کړی دی وی زموږ په دې ملکونو کې کله چې دا جنازه وړي نو بعض خلک په دې مړي باندې یو څادره چې په آیت الکرسی لیکلي یا د الله نومونه او چې کله قبر کې کیږي څادر ترې لرې کړي دا کار به صحیح یو که نه؟ جواب د دې مسئلې هغه دا دی، مړي باندې داسې څادر اچول چې په هغې باندې آیت الکرسی لیکلي یا قرآني آیتونه پي یا د الله نومونه پي یا حدیثونه پي، دا نه دی جایز. ولې نه دی جایز؟ ځکه چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ني ثابت، د صحابه کرامو نه ني ثابت. هغه وخت کې مړي نه دي شوي، شوي دي مړي، هغوی دا کار نه دی کړی، او هغوی زموږ نه زیات حرسناکو د دیندارۍ، چې هغوی یو کار نه دی کړی، موږ یې ولې کوو؟ بله خبره دا ده، ګوره نقصان پکې څه دی؟ دلیل خو بي نشتی. بل نقصان یې څه دی؟ دا عقیده تړل د دې سره چې دا ټوکې دله فایده ورکوي، دا خو غیبي امر دی. غیبي یعنی الله ته پته لري چې فایده ورکوي او که نه ورکوي، دا په رایې او په تاویلو ماویلو سره نه ثابتېږي. لکه ته چې منزله راشي او مونځ وکې، څوک چې مونځ وکې د هغه باره کې راغلي چې الله به یې جنت ته بوځي، الله به ترې راضي کړي، دا ټولې خبرې موږ ته چا کړي دي؟ الله او د الله رسول کړي. ما او تا په خپل رای سره ویلی شو، یعنی زه اوس داسې ویلی شم چې څوک د ماسخوتن لمونځ وکړي نو الله ورته د دریو کالو ګناهونه بخښي. ځان نه ویلی شم؟ ولې نه شم ویلی؟ نه، ځکه چې دا خبره د غیبو سره تعلق ساتي. ما ته څه پته ده چې په دې باندې الله د درې کالو ګناهونه بخښي؟ نو دلیل پکار دی. دلیل به یا الله دا خبره کړي یا به الله پیغمبر ته کړي او پیغمبر به موږ ته کړي، او هغه بینشتي. نو چې بینشتي ویل زه ځان نه لګیا یم. نو دا عقیده ساتل چې داسې قسمه صادر مړي له فایده ورکوي، دا بې دلیله خبرې دي. بله خبره دا ده، بله خبره دې کې د الله د کلام بې ادبي ده. د الله کلام قرآن کریم او د الله نومونه دا د دې لپاره خو نه دي چې موږ یې په صادرورو باندې ولیکو بیا په مړو باندې له پاسه واچو. بې ادبي نه، بې ادبي ده. بیا دا صادر په هغه ټیم کې په هغه رش کې راکاږي او پته نشي کوم ځای کې کی دي او څوک یې والي او څوک یې والي، هېڅ پته نه لګي. خو بې ادبي شو د الله د کلام. نو د الله کلام دې دپاره نه دی چې موږ یې په صادرونو باندې لیکو. د الله کلام د ویلو دپاره دی، د الله کلام د عمل دپاره دی. د دې دپاره نه دی چې ما او تا به په دیوالونو باندې نقشې لګو او په دوکان به یې لیکلي چې الله خیر الرازقین دی، او په ګاډو باندې لیکلي، او په بیټکونو کې لیکلي. د الله کلام د بیټکونو د ښایسته کولو لپاره نه دی، ګورئ دا خبره یاده کوي، نه په جوماتونو کې د لیکلو لپاره دی. د الله کلام د عمل د سوچ او د فکر او د تلاوت لپاره دی، دا ته له فایده درکوي. دغه شان یعنې دې سره تړلی شوي خبرې محسوس و پیری بیان کړي. دغه شان دا کفن چې د زمزم په اوبو باندې وینځي، وي دا مړي له فایده ورکوي. او ما په خپله لیدلی دي په دې مکه کې، او دا خلک ورته په نندارو یو نن سبا خو موبایل راوتلي ویډیوګانې ته هم خلک کوي. خلک لګي اوبه بس کې زمزم اوبو ته به ولاړي، دوه به دا شړپا جوړه کړي په کفن به اړي. لکه دا ویدا ما ځان سره راوړی او د کفن چې د زمزم په اوبو باندې وینځلی شي، الله دا سړی بخښي. بیا خو مزي ټول به ډډې ولګو، او داسې کفن به ځان له په دې زمزم په دې اوبو کې به دې بالټي کې کیږو چې له مرګه پورې پکې پروت وي، چې الله مو بخښي. په دې کله بخښنې سړي ته میلاویږي، او که په دې باندې کېده خو کیسه به اسانه وي. عمل پکار دی. یو سړی چې ځنګل ته لاړ شي او ځناور او درندگان پرې راشي او ماتې کړي او ټوټې ټوټې کړي او د هغوی په خېټه کې پاتې شي، او دا سړی دیندار یې که نه، دی جنت ته ځي. او چې یو سړی ځان له قبر د سرو زرو جوړ کړي او کفن د زمزم په اوبو وینځي او آیتونه او اذکار او د الله نومونه ټول په دې قبر له پاسه ولیکي او عملی نه وي، دا ولا فایده نه ورکوي. نو اصل شی څه شی دی؟ اصل شی عمل دی. الله دې موږ له عمل توفیق راکړي.